د ننګرهار قومونو قبايلو چارو ریاست په هڅو د دوو کورنیو ترمنځ 9 کلنه دښمني په دوستۍ بدله شوه. د ننګرهار قومونو قبايلو چارو رئیس قاری رحمت الله غازی عمر وای په دغه 9 کلنه دښمنۍ کې دواړو لوري څخه یو تن وژل شوی او یو ټپي او په زیاته اندازه مالی زیانونه رسیدلی وو. دا روغه جوړه چې کومه د جمعه خان او د محمد خان ترمنځ و د کې یو کس مړ دی یو کس کې زخمی دی. تقریبا چې دغه روغه دغه شړه چې رامته شوی 9 کال کېږي او موږ چې پیالي زری کړي شپږ میاشتې موږ پیالي زری وکړي. نن په دې باندې وتوانې چې دغه جوړم سره وکړه او دغه د خیر په ټغر مې سره غونډه ټنګ بدای پای ته ورسېده. دوستۍ ته د راګرځېدلې یوې کورنۍ غړی جمعه خان د اسلامي امارت او ټولو مشرانو مننه کوي چې د دوی ترمنځ سوله وکړه. موږ په دې باندې ډېر زیات خوشاله یو شکردار یو چې یو د انسان ژوند ته خیر رسیږي او له مشکل نه بچ کیږي. دا به یوه ډېره غټه شکریه یي، باید هر سړی شکریه په دې باندې ادا کړي. له دې جرګې نه مننه، له دې ریاست نه مننه او له امارت نه مننه. د بلې کورنۍ غړی محبت خان بیا په راتلونکي کې په سوله کې د ژوند تېرولو خبره کوي. راتلونکي کې به دا خبره ده ښه وروري کوو، ښه وروري چې څومره له وسه کېږي او وروري به سره کوو. چې شم کړي و هغه د الله تعالی را سماعت کړي او د دې پس په ښه وروري او ښه ملګرتیا کوو. یو تن قومي مخور مینهدار احمدزی له ولسونو غواړي چې شخړې دې نه کوي او له دښمنیو د لاس واخلي. ټولو مسلمانانو ورونو څخه دا هیله کوم چې په وړه ناخواله معاملې باندې تاسې مشکلات مه جوړوئ، قومي بدي مه جوړوئ، شخه شورانګه مه جوړوئ او مسله د حل لارې نه باید مشکل تاسې حل کړئ، نه د ټوپک لارې نه. مسله که سل مړه کې پښتو کې متل ده چې 50 ته به سره کېنی. د ننګرهار قبایلو ریاست مسؤلین وای له دې روغې جوړې سره د ولایت کې دا 1991 روغه جوړه ده چې ترسره شوه.